هغه چې د امي معنا کړی ده نو بې پړې معنا اوس که څوک وایي چې بې پړې او ان پړ په دې دواړو کې څه فرق دی په دې کې د ځمکې د اسمان نبي علیه الصلاۃ والسلام ته امي ولې وایي د مور نه پیدا عالم نبی علیه الصلاۃ والسلام چې څنګه پیدا شو په خوله دا ټکي خدای زما امت وبخه باقي نبی سم ته دا علم او زما امت شته ان پړ معنا خو جاهل دی لیټریټ دی د ویلو او د لیکلو صلاحیت پکې نه پړی چې پای کې د ویلو صلاحیت می د لیکلو صلاحیت می خو د چا نه لیکل زده کړي نه د چا نه ویل زده کړي نه حضور علیه الصلاۃ والسلام کاتبین وحی نو آیا نبی علیه الصلاۃ والسلام ته کتابت نه وزده جی حدیث مبارکو کې په کوم حدیث کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کتابت ذکر راغلی دی نبی علیہ السلام کاتب نه معلم کتابت دی نبی علیہ السلام یو پیر معاویه رضی الله عنه توي الق الدواتا وحرف القلم دا قلم د ستر چا کټ کا چې خط خپل راځي واقم الباء بالی کا بی ملی کا وفرق السینا پسین کې فرق ہوگا دا غاهونه لري دا کار دا څوک وي نبی علیہ السلام چاته وي امیر معاویه کاتب واحد نبی علیہ السلام چل خي وی کتابت بسنگ کی مانز دک تک کاتب وحی او چل بات سوخ یہ کتابت نبی علیہ السلام بلکہ کتاب په دې نیت باندې قتل پکار دي چې کم ځای وي چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناشنا صفت چې موږ مخکې نه دی اورېدلې هغه زما مخې تراشي او زه قوم ته بیان کوم چې زموږ داسې شان والا پیغمبر دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ مونږه شکریہ ادا کوو د پروګرام علمی خبرې د میزبان چې په ډیره اهمه موقع کې دلته راجمع کړي یو چې یو تحقیقي نشست جوړ کو س علمی گفتگو با اورو او س تپوسونه به کو د خپل استاد محترم شیخ القرآن والحدیث علامہ مفتی فضل جمیل صاحب رضوی دامت برکاتهم و فیوزاتهم علینا چې هغه په دې وسنی نشست کې زمونږه مهمانی خصوصي دی نو اولنې سوال د شیخ صاحب محترم نه دا دی چې لفظ امی په عربي زبان کې د دې لغوي او اصطلاحي سمانا ده السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم سامعین و ناظرین مولانا صاحب چې په خپله هم مفتی دی په دې موقع باندې هغه د تحقیق په بنیاد باندې یو تپوس پوچي امی من حیث اللغت والاصطلاح عربي لغت کې په څه معنا باندې راځي ډېر ښه تپوس ځکه دی چې کله کله یو لفظ مشترک المعنی د موقع په مناسبت او سیاق و سباق مطابق د هغې نه یو معنا غستلی او د عدم توجه په بنیاد یا د عجلت او تلوار په بنیاد داسې طرف ته توجه لاړه شي چې په هغې باندې حق ادا نشي امی لفظ کی مضاف دی او دا یا نسبتی ده او دا په معنا د بنیاد جړې او اصل باندې راځي په دې موقع چې تاسو شو چې د یا د امی معنا څه ده نو زه
نور سوالات یې وکړو د هغې په جواباتو کې به وضاحت وکړم فی الحال جواب صرف د دې کوم چې په څه معنا راځي د جمع د بهائمو دپاره امات راځي او د ذوي العقولو انسانانو دپاره امهات راځي لکه امهات المؤمنین د دې یو څو مثالونه درکړم چې په معنا د اصل دی لکه الطریق جی د لارې اصل مین روډ چې ورته ویلی شي شارع عام چې ورته ویلی شي جی د دې نه اکثر شاخونه جدا شي برانچز جی د دې ټولو برانچونو دپاره او شاخونو دپاره اصل مین روډ جی که دا مین روډ نه وي نو برانچونه به د څه نه واته لہذا دلته په الطریق کې په معنا د اصل دی یعنی اصل لارې مین روډ دی جی او بیا د هغې نه برانچز خواره شي جی القرى مکې معظمې ته جی د ټول نه اول ځمکه خدای د مکې معظمې د بیت الله شریف ځمکه خوا پیدا کړه جی ثم بعد ذلك دحاها او دا ځمکې د هغې نه بعد خوره کړه د دنیا د ټولې ځمکې دپاره اصل د مکې معظمې ځمکه ته ځکه هغې ته القرى وایي الکتاب لوح محفوظ ته ځکه د ټولو کتابونو مخزن هغه لوح محفوظ دی په دې نسبت باندې لوح محفوظ ته الکتاب وایي جی ځینې خلق وایي کتابونو کې دا ولد دی اکثر خلک وایي ولده ده ولده نه ولد نو ولد هغه وینځې ته ویلی شي چې بلا نکاح نه چونکې هغه خپل مالک ته روایي او د هغه ته نه اولاد وشي د دې ولد دپاره اصل څوک ده هغه وینځه ده د کان چا نه چې دا بچی پیدا شي جی په علماو کې او د علم په میدان کې یو لفظ مشهور دی المدارس جی چې د کومې مدرسې شاخونه ډېر د شاخونو دپاره مرکزي مدرسه المدارس یعنې د ټولو مدارسو اصل کم ټول مدارس چې هغه د دې شاخونه او د دې برانچز النبی الامی نبی علیہ السلام د پاره هم څنګه چې القرى راغی الکتاب راغی د نبی علیہ السلام د پاره هم د امی لفظ استعمال په کوم بنیاد باندې چې نبی علیہ السلام د تمام کائنات اصل جی او د تمام کائنات علت یا غیر ځکه وایي چې لولاه لما خلقت السماء والارض لولاه لما خلقت جنتي ولا ناري لولاه لما خلقتك يا آدم دا هر څه د نبی علیہ السلام مرهون منت لہذا تمام کائنات ته پر نبی علیہ السلام سره اصل دی تپوس یو چې په عربي لغت کې په څه معنا راځي په دلایلو ما تاسو ته ویلې چې په معنا ده اصل باندې راځي ډیر ښکلی تحقیق وشو چې ډیر زبردست تحقیق وشو خو قرآن عظیم الشان کې چې لفظ د امی ذکر دی
په سوره اعراف کې په 157 او 158 نمبر آیت کریمه کې دوانو کې په وځ ذکر دی. نو په قرآن عظیم الشان کې چې کله د امی لفظ راشي د هغې به بیا هغلته څه معنا لکه په دې دور کې بعضې خلک د هغې د انپړ معنا کوي. نو یا د نبي علیه السلام دپاره د انپړ معنا کول یا په قرآن کې دا قسمه معنا اخیستل د قرآن د لفظ نه د نبي علیه السلام دپاره دا صحیح ده او که غلطه ده؟ د برات الاستحلال په بنیاد خو زویم چې دا غلطه ده چې زما د جواب د وخت نه معلومات وشي چې زه به څه جواب کوم. د نبي علیه السلام دپاره د النبي الامی کې د امی صفت نه انپړ معنا اخیستل دا غلط دي. دا یو وجه ده. ترجمه چې کېږي دا د عرفو مطابق. عربي کې خو قرآن دی که اردو ته اړوي که انګریزي ته اړوي که پښتو ته اړوي نو چې کوم عرف دی د هغې مطابق به د هغې ترجمه کړي. او هسې خو من حیث اللغت انپړ معنا ده چې هلته لوسته نه راځي. خو په عرف کې د انپړ معنا جاهل دی ناپوهه. په انګریزي کې چې ته ایلیټریټ وایي. او حضور علیه الصلاۃ والسلام خو بعثت معلمه د نبی علیه السلام لپاره دا معنا یاد وي زه معلم یم. نو معلم کله جوړیږي چې دته وینا راځي دی ویلی شي دی عالم وي د مخکې چې عالم وي نو هغه به څه جوړ شي معلم. او چې عالم نه نو هغه معلم نشي جوړېدی. قرآن کې راځي یتلو علیهم آیاتي که د لغوي معنا ته اله شو انپړ چې هغه ته لوستل نه ورځي. نو قرآن خو فرمایي یتلو علیهم آیاتي لوستل ورځي. نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپل امت باندې د الله د کتاب آیتونه لولي. لہذا من فسر القرآن برأیه فاصاب فقد اخطأ. چا چې د قرآن تفسیر د ځان نه وکړو دا صحیح نه دا غلط. نو قرآن وی دی لوستل کوي او چې معنا وکړه انپړ چې دی لوستل نشي کولی. اوس به قرآن لو که مترجم به ظاهره خبره چې مونږ به قرآن لو چې نبی علیه السلام وی زه بل ته ښودنه کوم او بل ته ښودنه هله کي چې اول په خپله باندې هغه پوهی په لوستلو په لیکلو په مسایلو. نو اوس به مونږ نبي علیه الصلاۃ والسلام لو که د چا رایې واخلو ظاهره خبره چې مونږ به د نبي علیه الصلاۃ والسلام رایې اخلو. لږ وضاحت که زور کم پدې چې که چا د انپړ معنا اخیستې غلطي کوي مفسرین ته تله پکار دي چې هغې د امي معنا څه اخیستې. په مئة ماضیه کې اعلی حضرت عظیم البرکت الحافظ شاه احمد رضا خان فاضل بریلوي رحمت الله علیه یو ترجمه کړې ده هغې ته وایي کنز الایمان. او دا هغه برجسته ترجمه کړې. چا به تپوس کړو د څه معنا ده او هغه به سمدستي معنا ښوده. داسې اهتمام انتظام هم نه دی. خو هغه چې د امي معنا کړې ده نو بې پړې معنا یې کړې بې پړې بې پړې. اوس که څوک وایي چې بې پړې او انپړ په دې دواړو کې څه فرق دی؟ په دې کې د ځمکې د اسمان فرق دی. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمه الله یو تفسیر کړی دی تفسیر نعیمی په یو پاره یو جلد هغه د دې بې پړې لږ وضاحت کوي او هغه وایي چې النبی الامی وہ نبی جو مادرزاد عالم ہے. ماشاءاللہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د پاره د امی صفت ولې راغی
نبی علیہ السلام ته د استاد ضرورت نه و. نبی علیہ السلام ته د تعلم ضرورت نه و. نبی علیہ السلام ته د شاګردۍ ضرورت نه و. نبی علیہ السلام ته امی ولې وایي؟ د مور نه پیدا عالم. او که مونږ دې ته لاړ شو چې پیدا عالم، نو نبی علیہ السلام آمینه رضی الله عنها فرمایي چې څنګه پیدا شو نو په خوله دا ټکي خدای زما امت وبخه. اوس پیدا شو د مور وی زما امت وبخه. معلومي نبی سم ته دا علم او زما امت شته. معلومي چې نبی علیہ السلام ته دا علم او چې پیغمبر یم. معلومي نبی علیہ السلام ته دا علم او چې زما په استغفار باندې، زما په بخنه غوښتو باندې خدای پاک زما امت معاف کړي. ګوره د نبی علیہ السلام یو خور وه حلیمه سعدیه رضی الله عنها نه چې رضاعت کړه. نو د رضاعت په وخت کې چې نبی علیہ السلام شیرخوار بچی و، د مور خوراک یې کو. حضور علیہ السلام چې بیخي جانب ته د خوراک د پاره حلیمه سعدیه رضی الله عنها واچو، خوراک به وګو ګس رب نه خو ولی د نبی علیہ السلام په هغه وړوکوالي دا علم و چې زما خور سره د هغې حق دی. نو څنګه بې پړی دی؟ انپړ معنا خو جاهل دی، ایلیټریټ دی. څنګه ناپوهه دی؟ په پښتو کې ته موږ ناپوهه کوو. یو انپړ دی، یو بې پړی دی. انپړ چاته وایي؟ اصطلاحي معنا چې کومه نو انپړ معنا چې هغه ویل لیکل نشي کولی. که لغوي معنی کومه نو انپړ معنا چې هغه لوستل نشي کولی. دا لیک نه پکې اړوشته نه، لیکل پکې اړوشته نه. یعنې دته قدرت په لیکلو او په ویلو باندې نه وي، صلاحیت پکې د څه نه وي، جاهل دی، انپړ دی، ایلیټریټ دی. د ویلو او د لیکلو صلاحیت پکې دې ته څه وایي؟ انپړ. بې پړی چې پای کې د ویلو صلاحیت وي، د لیکلو صلاحیت وي، خو د چا نه لیکل زده کړي نه وي، د چا نه ویل زده کړي نه وي. علم لدوني چې ورته ویل شي، یعنې د الله د طرف نه داسې یو خداداد صلاحیت، مادرزاد صلاحیت که الله د مور نه ړوند پیدا کولی شي، مادرزاد نابینا، نو د مور نه عالم هم پیدا کولی شي. قرآن فرمایي وعلم آدم الاسماء كلها. نو آدم علیه السلام نه مخکې خو نوی انسانیت نه و که نه، د چا نه زده کړه وکړه. په کوم سکول کالج کې سبب علم آدم الاسماء، الله ورته علم. نو د نبی علیہ السلام په باره کې هم راځي چې الرحمن علم القرآن. نبی علیہ السلام ته قرآن چا وښودو؟ الله تبارک وتعالی ورته. د دې خپل یو وجه دا زه به په دې موقع بیان کړم ځکه دا دې سوال کې پکار چې دا ما وروسته کړی څه وجه کیدی شي چې د نبی علیہ السلام استاد نه و. نبی اسلام د چا نه لیکل او ویل نه دي زده کړي، امي مادرزاد عالم. د هغې وجه دا ده چې یو خو به د استاد په شاګرد حق راشي. نو چې د نبی اسلام کوم استاد وي، که نبی علیہ السلام خاتم النبیین هم دی، خو د استاد به پې باندې حق جوړېده، او د نبی علیہ السلام باندې د چا حق نشته. نمبر 2 چې د چا نه زده کړی زده کړی کړی نو دا یو شبهه پیدا کېده چې نبی علیہ السلام دا ځینې لیکل د استاد په وینا کړي. د خوښه ده که نه ده؟ دا تمام شبهات د وخت نه د دې د قمع کولو لپاره رب لا یزال محتاج استاد ته نه کړو او مادرزاد عالم یې پیدا. ماشاءالله شیخ صاحب تاسو خو ډېر ښکلی وضاحت وکړو، خو دا تاسو تاویلي معنی د دې وکړه او که دا تفاسیر هم بیان کړې ده؟ سوال کوونکي ډېر ځیرک راوړ دي او د موقع مناسبت هم دی او تحقیق وی هم دی.
د ټول اول خدا وضاحت کوم چې بیا برات الاستحلال کوم چې ما تعویل معنی نه کړ ما خو په تعویل او په د خپل ځان نه په تفسیر د مخکې نه وضاحت وکړو چې من فسر القرآن برأي فقد اخطأ بل چا چې د انپړ معنا د ځان نکړو تفاسیر ته نه دي کتلي نو ما هغې ته غلط وي لہذا په خپله باندې د هغه غلطۍ شکار نه یم الحمدلله کومه غلطي چې بعضې کسانو کړې باقاعده تفاسیر د امي هم دقه معنا کړې ده کومه چې ما تاسو ته وکړه د هغې چند امثال تاسو ته بیان تفسیر سواوی په جلالین لګېدلی صوفي مفسر دی او مشهور او یاد تفسیر دی او په زمانه قدیم کې د سواوی یو چرچا وه هغه لیکلي نوسیبه الامي نوسیبه اما للأم یا خو نسبت شوی دی په امی کې ته مور ته لأنه باقٍ على حالته التي ولد عليها ذکر نبی علیہ السلام په اقا حالت باندې باقی پاتې دی په کم چې پیدا دی نو څوک چې د مور نه پیدا شي په دغه وخت کې دی چا شاګرد دی د چا استاد نو هغه د مادرزاد معنا ترې وګوته که بیا وایي او لأم القرى یہ نسبت شوی دی په امی کې ام القرى ته وهي مکه ته او ام القرى سره مکه معظمه کې مخکې ما وضاحت وکړو لکوني ولده بها امي ولدې په هغه کلي کې پیدا دی کم کلی چې د ټولو کلو دپاره اصل دی دا تفسیر سوری په جلالین باندې په دویم جلد کې په 88 نمبر صفحه لیکلي په دې النبي الامي باندې دویم په جلالین دویم تفسیر دی جمل یعنی جلالین د قرآن تفسیر دی او سواوی او جمل بیا د جلالین تفسیر دی دا هغې مغلق ځایونه حل کړي او دا جلالین نه ځکه استدلال کوم او د هغې د تفسیر نه چې دا شامل نصاب تفسیر دی د هر مکتب فکر په مدرسه کې جلالین په نصاب کې شامل دی جمل وی نسبه الی الامي ته د نبی اسلام نسبت شو امی وته ویل کأنه باق علی حالته التي ولد عليها د دې مطلب دا شو چې د مور نه څنګه پیدا و اقص باقی دی د مور نه چې څوک پیدا شي چا شاګردي نه کوي او بیا معلم دی بیا یتلو علم آیاته دی معلومیږي دا چې دې تفاسیر دا خبره تفسیر مظهری کړي او داسې قسمه جوابات نورو مفسرین کړي یو مشهور زمانہ عالم دین چې هغه د ډېرو تصانیفو مصنف دی ملا علی قاری رحمه الله الباری چې لږ وضاحت کوم د قبر په مکه معظمه کې د جنت المعلا په ډیوډۍ کې دونه اهم شخصیت هغه په صفحه نمبر 464 د سلورم جلد کې منسوب الی الامي نبی اسلام ته امی وی نو نسبت چاته شو ته شو لانه باق علی حاله التي ولدته امه چې مور د څنګه پیدا و پاک حالت باقی پاتې شو خو لږ وضاحت دی نور کوي ولم يتعلم قراءة ولا كتابة نه د چا نه قرائت زده کړی دی لوسته او نه د چا نه کتابت زده کړی او بیا هم نبي علیه السلام لیکل کوي دا خبره غلطه ده چې نبي اسلام لیکل نشي کولی برابر که تاسو تپوس نبی علیه السلام لیکل کولی شي نبی علیه السلام لیکل ښودلی شي
نبی اسلام په خپل لیکل کړي، نبی اسلام بل ته لیکل ښودلي. نبی علیہ السلام په خپله لوسته کړی ده او قرآن یې بل ته ښودلی دی. لہذا لم یتعلم د تعلم نه دی، تعلم شاګردي ده. نبی علیہ السلام شاګردي په قرائت او په کتابت کې د چا نه ده کړی، بیا هم قرائت او کتابت کې ولی شي یعنې ما د رضا عالم. لہذا ستاسو د تشفع دپاره د وخت د اختصار په بنیاد د یو څو تفاسیرو او د مرقات شریف حواله جات مې پیش کړي. ماشاءالله جی شیخ صاحب تاسو ډېر ښکلی وضاحت وکړو. د دې وضاحت نه بعد دا خبره واضحه شوله چې تفاسیرو د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د پاره د امی لفظ نه د استعمال کړي، خو بیا هم چې کله به نزول د وحی کېدو نو حضور علیه الصلاۃ والسلام کاتبین وحی او نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم به هغه مبارک راو غختول د هغه په ذریعہ سره به کتابت د وحی کېدلو. نو آیا نبی علیه الصلاۃ والسلام ته کتابت نه وز دجی؟ ضمناً خو خبر وشوه چې نبی علیہ السلام ته کتابت زده و، بلکې نبی علیہ الصلاۃ والسلام بل ته کتابت خو. خو د سوال کوونکي غرض دا دی چې کله ورته ورتله کتابت دا وحی په خپله لیکله ولې نه بل ته ولې وی چې لیکلو. د دې په جواب کې به زه یو خو دا ویم وضاحت کې چې ډېر کولو نبی صاحب نه دي کړي، نو آیا دا نبی علیہ السلام نه ورتله؟ لکه چې یو پیره نبی اسلام اذان کړي خو همیشه اذان نه دی کړی. نو آیا چې نبی علیہ السلام یو پیرین اذان وکړو نو په ځان پوه چې ما اذان نه راځي، نو بیا بلال رضی الله عنه عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه ته چې تا اذان کوه، ځکه ما یو پیرین موږ خو نه راځي راله. نه کول جدا شی دی، نه ورتلل جدا شی. ضروري نه چې نبی علیہ السلام په خپل لیکل نه دي کړي، لیکل ولا نه ورتلل. د رسالت ډېرې تقاضې دي. نبی علیہ الصلاۃ والسلام دا دین د اشاعت لپاره اور کاس ته تللی، مجنه ته تللی، طائف ته تشریف وړی. حضور علیہ الصلاۃ والسلام معجزې ښودلي دي، ډېر کارونه یې کړي دي. نو که یو کار نبی علیہ الصلاۃ والسلام کاتبین وحی ته حواله کړو نو د دې دا مطلب دی چې نبی علیہ السلام لیکل نشي کولی. کله کله بای اډر څوک په چا باندې یو کار کوي او د څه وجې نه یې کوي، خو هغه وجه دا نه و چې نبی علیہ السلام ته لیکل نه ورځي. ورنه په دې دفترو کې چې د افسران ناست او د هغې ټول لیکل بابوګان کوي، منشانې کوي او د هغې خپلې خپلې عهدې، څوک سینیر کلرک دی او څوک جونیر کلرک دی او څوک څه دی او څوک هیډ کلرک دی. دا لیکل ټول هغې وکړي، افسر لی راوړي، هغه پې سره تصرف. دا افسر ولې دله لیکل نه ورځي چې دی په خپل باندې لیکل نه کوي، دی په خپل دا لیکل ولې نه کوي؟ دا د هغې عادت دی، دا د هغې ډیوټي ده. زمونږ دین او زمونږ اسلام په دې کې عادت له عمل دخل دی، عادت له عمل دخل دی. ورنه که عادت له عمل دخل نه وي او چا بل ته وي چې ته لیکل وکړه او دا دلیل د دې خبرې چې دله په خپله لیکل نه ورځي، نو دا کرامن کاتبین چې زمونږ په ښې او ګس اوږه باندې ناست دي او دا لیکل کوي، نو خدای په خپله ویلی دی، خدای لیکل نه ورځي. او ولې خدای په دې قادر دی چې د هر چا لیکل انفن وکړي، الله کن فیکون دی. خدای یو عادت دی. په دنیا کې چې څنګه مونږ د عاداتو مطابق چلیږو، رب لا یزال د عادت مطابق کرامن کاتبین کینول، ښه او بد هغه لیکي او بیا به په قیامت کې هر چا ته خپل عمل نامه ورکړي شي او بیا به ورته ووایي چې خپل عمل نامه ولوله. او دا د الله په خپل لیکل نه کوي،
پچا کوي فرشتو باندې فرشتو کرام کاتبین کوي خو د دې خبرې دلیل دا نه چې الله لیکل نه ورځي یا الله لا ویل نه ورځي ځکه بل چا تسپاري په بل چا باندې لیکي لمحه فکریه دا ده چې یو خدا چې نبی علیہ السلام ته بعض خلق ان پڑھ وي جی ان کاتب وته نه وي نو دلیل د داوی مطابق نه وي دا ان پڑھ معنا خو چغل وستل نشي کولای او چې کتابت نور دی هغه ان پڑھ نه وي من حيث اللغت خو بیا برازو عادت تا بیا برازو عادت عرف ته برازو نو په معنا کې خو مونږ عادت اخلو عرف اخلو رواج اخلو رسم اخلو ٹھیک شو نو په کار دا چې په باقي امور کې مونږ د عادت مطابق تسلیم وکړو لہذا نبی علیہ السلام عادتاً کاتبین وحی ته ویلي چې لیکل تاسو کوي لہذا دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په آدمی صلاحیت باندې دلالت نه کوي جی یعنی زموږ خبره غلط ده چې یو آدمی صلاحیت ته یو نه کولی وکړي ماشاءالله سبحان الله د شیخ صاحب د محترم د بل سوال ته پوس کول دا واړم چې په احادیث مبارکو کې په کوم حدیث کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کتابت ذکر راغلی دی ثابت دی ډېر اهم سوال دی ځکه دې ته صراحت وایي او نن سبا دنیا خلق اکثر په دې روان دي چې دا کم کتاب دی کې دي او دا په قرآن کې نشته او دا په حدیثو کې نشته ډاکټر چې ورته کومه دوايي تجویز کړي نو چته ورته وایي چې دا تا ما ته کومه دوايي تجویز ده په کوم کتاب کې دي وایي ورته که چېرته په کسب کې ورته یو کسبګر وي چې دا کار به داسې کوي ورته دا نه وي چې دی په کوم کتاب کې دي خو د دین دا خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو حدیث مبارک کی دی ان هذا العلم دین دا علم دین دی فانظروا عمن تاخذون دینکم نظر کې رچانه زده نو حضور علیہ السلام نه موږ ته دا یو تعلیم دی چې د دین خبرې بی دلیله قل هاتوا برهانکم قرآن فرمایي دلیل راوړئ لہذا دلیل په دې خبره باندې شته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کتابت کړی دی ویل خو ښکاره خبره ده او کتابت هم کړی یو خو په بخاري شریف کې چې د صلح حدیبیه ذکر راځي صلح حدیبیه نو دا په مابین د مسلمانانو د مهاجرینو انصار د نبی صلی الله علیه وسلم راغلي د عمرې لپاره او په مابین د مشرکین مکه کې شوی نو په هغه صلح باندې بل لیکلي وو چې دا صلح په مابین د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او په مابین د مشرکین مکه کې کیږي نو چې کله کاغذ ولیکلی شو او هغه ښکاره کړی شو نو کفار وی چې دا محمد نه دا رسول الله کټ رسول الله که مونږ ته رسول منلی دا جګړه ده څه څو لیکه محمد ابن عبدالله څو لیکه محمد ابن عبدالله دا منو چې ته د عبدالله صاحب نبی علیہ السلام علی رضی اللہ عنہ ته مخ ورواړوي خو یا علی رضی اللہ عنہ دا رسول الله زما صفت کټ خیر حکمت دی دا دې کټ علی رضی اللہ عنہ ورته قربان زما خلاص نه ورته او سو خلق چې په محراب باندې یا الله یا رسول الله لیکي نو ایو الله سوري آیات زر کټ کیا په پاس چولې دي
علی رضی اللہ عنہ زما خو دې لږ کتل ورته نبی علیہ السلام فرمایي معلوم صلح د حدیبیه کې چې بخاری شریف وګتی شي نو دا ځای به راشي نبی علیہ السلام په خپل مبارک قلم راواغستو وی هذا بین محمد ابن عبد الله و بین مشرکین مکه دا صلح چې کیږي په مابین د چای کیږي د محمد ابن عبد الله کیږي او د مشرکین مکه کیږي او هغه رسول الله تکړه نو دا محمد ابن عبد الله چاولی کو نبی علیہ السلام نو کتابت ورزی که نو ورزی غیم کتابت مطلق پریدا نبی علیہ السلام کاتبین وحی تا دا کتابت چل خود لے رہے نبی علیہ السلام کاتب نا معلم کتابت تے بل تخی دا وقت اختصار پوجا پیو حدیث مبارک باندی اکتفاق ہونا دا معاویہ رضی اللہ عنہ پر کاتبین وحی کو جب وحی لی کرا ددن روایت تے پر فردوس دیلمی کی حدیث نمبر 273 دا حدیث کتاب تے دا حدیث جامع الاحادیث پر دویم جلد کی پر صفحہ 155 میں راست حدیث مبارک سے عن معاویة بن ابی سفیان رضی اللہ عنہما انه كان يكتب بين يديه فقال له معاویہ رضی اللہ عنہ حدیث مروی دے تیرا ابو سفیان رضی اللہ عنہ وہی جدبا دا نبی علیہ السلام پا حضور کی دا وحی کتابت کو نبی علیہ السلام بہتوی جدی سیوٹی کا او دا بلی کنو خود دا نبی علیہ السلام نمخیو نبی علیہ السلام یو پیرم معاویہ رضی اللہ عنہ توی القد دواتا دا دوات پلاس کی منیسا خلق دا سی کئی کنا جنی کاتبین دواتی پلاسی او لکل مطلب دا اس بدن پا کاغذ واوڑی سی چیز لکلی اب ہم ختم شی دوات لان دیکھ دا چلے ہوتا خودو القد دواتا دواتا لان دیکھ دا وحرف القلم دا قلم دا سی ترچا کٹ کا چا خطی خپلی راسی قلم ترچا کٹ کا چا دے خطا خپلی راسی دا سوک ہوئی چاہتا ہوئی کاتبی وحی تو اگر چوی معاویہ رضی اللہ لکل کولی شو نبی علیہ السلام لکل نشو کولی نا نبی علیہ السلام آتا چل خود لے واقم الباء بالی کا بے ملی کا خلق چه پخوا علی بے تیسیوی دا بے پرته لیکل کنه اوس چوتا قایل علی با تا سا دا با ودروا وفرق السینہ پس سین کی فرق ہوگا دا غاہونا نری دا کارکا منگو دیسی کشتے ہوندی جوڑو نا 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 سیوی نبی علیہ السلام فرق السینہ دا سین پا دی غاہونو کی فرق ہوگا جدا سین خکارشی ولا تعور المیما دا میم رندوا ما سو پا بسم اللہ ہوتا خیئے پا بسم اللہ کی میم کتاسو خیال کی سوچی دا وہ لکی گا پا مس کی دا استر گا ہوتی پا دی میم کم دا استر گا ہوتی یہ پہی گا اس مون خلقو پکی نکو مون کی بندو مون دا نبی السلام تا دی تعلیم خلاف کو نن سبا کاتبین چلی کرتی تو نبی علیہ السلام چل خی وی کتابت بسنگ کی مانز دکھا تک کاتب وحی اور چل بات سوخ یہ کتابت لا تو ارگرچ بسم اللہ لکی کنا بابا اقیم الباء اب ایچ دا سین لکی کنا نو فرق السین پا دی سین کی بیا وضاحتو کا چدا غاقون دیو بننا جداش او بیا پسی دا میم نمبر راجی نو لا تعور المیم دا میم رندوا ما پا دی میم کی پمن سیاغا سترگ آگا نو ٹکی ہوندیو کا چگڑے دل سترگو آلی وحسن اللہ بسم اللہ کی چا اللہ اسم جلال دی خیستے ہو جی ورزین خلقی بیگار کی کنا امی دا خدای نوم دے نو ہر سے کتابت چی کی اور سے چی خوچ دا اللہ نوم راشی نو پائی کوشش دیر کوا
چې ډېر په ښه طریقه باندې ولیکي. تاسو پوه شئ. ومد الرحمن، دا رحمان چې لیکي که نه د اسم جلالت نه وروسته صفت دی رحمان دی که نه، نو په دې رحمان په دې میم باندې کړه زبر وکړه، مد پې وکړه، مد قصر مه کوه. رحمان دا ورته چا وښوده؟ وجود الرحیم، او دا رحیم هم کرو لیکه چې ته دلته هم بیګار ورکې څنګه چې حسن الله دی داسې جود الرحیم. دا حدیث مفصل ما تاسو ته بیان کړ. تپوس شو چې چېرته دا حدیثو په کتاب کې د نبي علیه الصلاة والسلام کتابت ثابت دی، نو ما دواړه خبرې وکړې. کتابت مې ته د بخاري نه ثابت کړو په صلح د حدیبیې کې، او د کتابت چل ښودل مې ته د فردوسي دیلمي نه ثابت کړو. زه په آخر کې تاسو ته دا وایم چې دا مونږه په چا اعتراض نه کړو بلکې څه کړو؟ تحقیق. جی ماشاءالله مفتی تاسو په دې موضوع باندې ډېر مفصل او مدلل خبرې وکړې. اخر کې به زموږ کتونکو ته تاسو څه پیغام ورکړئ؟ ډېره ښه خبره ده صاحب. پیغام خدا دی چې مونږ یو مسلمانان د موقع مناسب پیغام، او مسلمانان باله شو چې په مومن به څومره چې په ایمان راوړو، تصدیق قلبي وکړي، اقرار باللسان، مؤمنان بشو، انقیاد وکړو، مسلمانان بشو. نو پکار دا ده چې مونږه کم صفات د الله دي هغه بیان، کم صفات د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دي هغه بیان. ځکه کتمان احکام پټول، د نبی علیہ السلام صفات پټول، دا د اهل کتابو کار او هغوی په هغې باندې دنیا سره کړی. ځکه قرآن راغی لا تشترو بآیاتی ثمنا قلیلا، مفسرین لیکي ولا تشترو بکتمان آیاتی ثمنا قلیلا، زما ایتونه پټوی ما، زما احکام پټوی ما، چې په دې لږې پیسې والے حکمونه بدل کړي پټې کړي. لہذا دا نبی علیہ السلام صفات کار کول خو په حیثیت د مسلمان چې موږ ټول وایو زموږ نبی سم شفاعت کوي، نو په کومو سترګو باندې به هغه کس نبی علیه الصلاة والسلام ته د شفاعت دپاره مخکې کېږي چې هغه ټوله شپه کتابونه وګوري او وایي چې یاره په کوم ځای کې به په بې عیبه پیغمبر کې دا عیب یو شایبه په کتاب کې پیدا شو، زه به خلکو ته وایم چې په دې کې دا عیب، بلکې کتاب په دې نیت باندې کتل پکار دي چې کوم ځای به چې د نبی علیه الصلاة والسلام ناشنا صفت چې موږ مخکې نه دی اورېدلی لیدلی، هغه زما مخې ته راشي او زه قوم ته بیان کړم چې زموږ داسې شان والا پیغمبر دی. لہذا ډېر د فتنې دور دی، د خپل پیغمبر علیه السلام سره مینه محبت لرل پکار دي، د خپل پیغمبر علیه السلام تعلیمات هم کول پکار دي، د خپل پیغمبر علیه السلام مدح او صفات بیانول پکار دي. انشاءالله چې زموږ د خپل پیغمبر علیه السلام سره مینه محبت او د هغې صفات او مدح باندې زموږ ژبې تازه وي، نو په روز حشر به انشاءالله زموږ شفاعت کوي. وما علی الا البلاغ.